که څه هم دغه ایرانی تیل راوړل او خرڅولو باندې د حکومت لخوا بندیز دی، خو کم قیمت له وجې د عوامو او د ترانسپورت لپاره لوی سهولت دی چې د بلوچستان ایالت په زیاتره سیمو کې په عامه ترلاسه کیږي. د ایران ډیر ارزانه راځي، د لیبلک میلران دي، هغه د تیل په ګرانه بای خرڅوي او بیا پیټرول پمپو ته راځي. د دې مالکان هم د دې خلاف ورزي کوي، پیټرول راغه نور ګران کې، عوام ډیر په مشکل کې دي. کڅه هم د ایالت په لوی لارو او ښارونو کې د پاکستانی پټرول یو لیټر قیمت 2500 څخه لږ څه پیسې بالا دی، خو ایرانی تیلز د ایالت د ایران سره پر پوله جوخت منطقو څخه راوړل کیږي. هلته قیمتونه ډیر کم دي. چارواکي وایي د ایران سره په سرحدي سیمو کې د خلکو د روزګار په خاطر ایرانی تیل په مدو د کچه ډیر راپرېږدي. د بلوچستان وزیر اعلی میر عبدالقدوس بزنجو مخکې یو حکم ورکړی و چې چارواکي د ایرانی تیل راوړونکي نه زیروي او لوی لارو څخه د لویز او پولیس چک پوسټونو ختمولو حکم هم کړی و چې دغه تیل په ارزانه بای هم ترانسپورت او هم زمیندارانو ته ورسیږي. خو اوس قیمتونه لوړ سول. د مسافر ګاډو ترانسپورت مالکان وایي چې دوی هم خپلې کرایې لوړولو باندې مجبور سول. پاکستاني ګران کې ایراني هم ګران کې، چې پاکستاني ارزانه کې ایراني نه ارزانه کوي. پوښتنې والا نهشته، تپوس والا نهشته، ذخیرې عدالت ورته پرتې دي. د یستلو روپو ذخیره به ورته پرته وي، دوی نه ارزانه کوي چې څونه وس ولاړ شي و 200 ته ورسېږي، دوی په 200 روپۍ ورکوي چې ارزانه کېږي، هغه ذخیره ورته پرته وي نه ارزانه کوي. اکثره ترانسپورټران وایي چې د پاکستاني تیل پلورونکي هم ایراني تیل خرڅوي، خو پاکستاني تیل پلورونکي د پمپ مالکان وایي چې ایراني تیل بې کیفیته دي، هغه هیڅکله هم ایراني تیل په خپلو پمپونو کې نه خرڅوي. د پاکستاني ډیزل هم پاکستاني دي، پټرول هم پاکستاني دي. په چک دي هر سړی ویسي ودې ګوري، ډیزل مې 255 شپېته دي، پټرول مې 252 پاکستاني اره. چې کوم وخت دی ګرانېږي، ایراني به خپله بس مفتي خلک ورسره پورته کړي ارجنټ، هغه نو دې سره کار نه لري. د ایران سره د بلوچستان ایالت 50 زلو، گوادر، کیچ، پنجګور، واشوک او چاغي سرحدونه مشتې دي، چې دغه زلو ټول آبادی ایراني مصنوعاتو باندې هم گزاره کوي او هم کاروبار کوي. خو د کاروبار زیاته برخه د ایراني تیلو کاروبار دی. نعمت الله سرحدي، وی او ای ډیوا، چمن.